په لغمان کې د بایزید روخان طبي علومو انسټیټیوټ لخوا د 1402 کال د پسرلنی کانکور ازموینه واخیستل شوه. په لغمان کې د بایزید روخان طبي علومو انسټیټیوټ رئیس ذهین الله ذهین هیرو ټی وی ته وویل د دې کانکور ازموینې لپاره نارینه او ښځینه زده کوونکو نومونه لیکلي وو چې نن د 1401 نېټه ترې ازموینه واخیستل شوه. لکه څنګه چې تاسو شاهدان استئ، نن د بایزید روخان د طبي علومو انسټیټیوټ د کانکور ازموینه وه چې خوشبختانه په سلهاوو محصلین اناس او ذکور راغلي وو. په دې ازموینه کې اشتراک وکه او ګډون یې وکوه چې مختلفې رشتې چې لکه فارمیسي، قابلګي، عالي نرسنګ، پروتیز، لابراتوار، په دغو رشتو کې محصلینو موږ سره سفتنام کړی وو او نن د وزارت د هیئت په حضور کې دغه کانکور ازموینه واخیستل شوه او په ډېره آرامه فضا کې، په صمیمانه فضا کې، د امنیت په فضا کې کانکور خیر سره ترسره شو او د ټولو محصلینو د کامیابۍ په هیله باندې او زمونږ امید او زمونږ هوډ همدا ده چې موږ د لغمان خلکو دپاره خدمات وړاندې کړو او د یو کیفیت با کیفیته خدمات چې هغه په صحیح برخه کې په نورو برخو کې موږ غواړو چې په لغمان کې مختلف فعالیتونه ولرو. د ښاغلي ذهین پر وینا دوی پخوا د پوهنتون په کچه په نورو برخو کې خدمات وړاندې کول، اوس د روغتیایي طبي علومو انسټیټیوټ په چوکاټ کې خدمتونه ترسره کوي. مخکې موږ د پوهنتون فعالیت لره، اوس موږ د طبي علومو انسټیټیوټ فعالیت شروع کړی ده. له دې وروسته موږ غواړو چې نور فعالیتونه هم په لغمان کې شروع کړو او دې خدماتو ته ادامه ورکړو. بل لور ته محصلینو د کانکور ازموینې څخه خوښي وښوده. ویې ویل ازموینه شفاف وه او هیله لرو چې د استعداد له مخې کسان بریالي وپېژندل شي او منظمې عملي زده کړې ته زمینه برابره شي. زما نوم محمد امین د عبدالحمید زوی د لغمان ولایت مرکز اړوند قلشخان د کلي اوسېدونکی یم او نن راغلی یم د بایزید روخان طبي انسټیټیوټ کې. زموږ نن امتحان و او ډېر ښه برخورد او ډېره منظمه سانه جوړه شوه او د اداري او تدریسي پرسنل لخوا د انسټیټیوټ لخوا ډېره ښه منظمه سانه وه. تاسو شاهدان استئ، ګورئ نو ډېره منظمه سانه وه، موږ ډېر خوشحاله یو. غوښتنه مو دا ده هغه کوم محصلین چې نن راغلي دې ازموینه وکړه، د ټولو غوښتنه دا ده چې دې ته منظم تدریسي خونې وي او دې سره سره ځکه دا یو طبي انسټیټیوټ ده نو دې ته د عملي زده کړو لپاره یو ښه زمینه برابره شي، نو دغه زموږ غوښتنې دي. نوراها محمدی هستم، یک تن از اشتراک کنندگان صحنه امتحان بایزید روخان. بسیار یک امتحان خوب و خوش سپری کردیم، ان شاء الله کومه مشکل نه بود، بسیار یک صحنه خوب را سپری کردیم. دا یادونه ورلا چی د ازمنه پیل بر ډیر ژر اعلان شي او عملاً باید د تدریس چاري پیل شي.